یو سړی نبی علیہ السلام ته راغلو، ورته وایي چې یا رسول الله داسې یو عمل راته وښیه چې هغه د جهاد سره برابري، یو بل عبادت چې د جهاد سره برابري. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل لا اجبو، داسې عبادت خو راته نه دی معلوم چې د جهاد سره برابري. و تاسو خو جهاد زده کړو، جهاد څه ته وایي؟ بذل الجهد فی قتال الکفار. هر سړی هم ګوره مجاهد نه دی چې مسلمان وجنه او ته مجاهد، داعشي مو ځان ته مجاهد وایي. داعشي څه کوي؟ بذل الجهد فی قتال المسلمین. ټول کوشش په دې کې دی چې مسلمان څنګه قتل کړم. د جبهة النصري مجاهدین څنګه قتل کی، د القاعده مجاهدین، د امارت اسلامی مجاهدین، د خلکو مالونه څنګه لوټ کی، د خلکو ماشومان څنګه حلال کی، مساجدو کې بمونه څنګه کیدي. دوی په دې کې کوشش کوي، بیا ځان ته مجاهد وایي. دا مجاهد نه دی، جهاد دی ته وایي بذل الجهد فی قتال الکفار. کافر او د کافر همکار د دوی مقابله چې کوي په مال سره، په نفس سره، په لسان سره. بعضې نور دی هغه ټلیفونونه کوي خلکو ته، ټلیفون ورته وکړي چې دومره روپۍ راوړه، که نه په بم دی الوزو، بیا ورته دروازې پورې بم هم وتړي. نو دا بذل الجهد فی قتال المسلمین، دا جهاد نه دی. دوی په نوم سره ځان ته مجاهدین وایي، دا نور هم د امریکایانو د اسرائیلو جاسوسان دي. دا جهاد بدناموي، مجاهدین نه دي. جهاد صرف دغه ته وایي. تا خو زده کړو بذل الجهد فی قتال الکفار. حدیث کې راغلی ان تقاتل الکفار اذا لقیتم. کافر او د کافر همکار. د کافر همکار څه ته وایي؟ د کافر همکار دې ته وایي چې د کافر باډي ګارد دی، د کافر نه شاته او مخکې روان دی. اول به دا مړ کې، بیا به کافر مړ کې، کني کافر ته دې نه پرېږدي. دا هم د کافر همکار دی، دا هم د کافر همکار دی چې دا کوشش کوي چې دا کفري نظام دې مضبوط پاتې وي. کفري نظام د اسلامي نظام په مقابله کې چې کوم بل نظامي دیموکراسي، د دیموکراسۍ د بقا دپاره چې څوک کوشش کوي، دا د کافر همکار دی. یو سړی وایي زه جمهوریت ساتم، دیموکراسي ساتم، د دې دپاره قرباني ورکوم، دا د کافر همکار دی. ځکه کفري نظام ته قرباني ورکوي. کفري نظام ته چې قرباني ورکوي نو تم د کافرانو په حکم کې راځي، اگر چې کافر نه وي. که عقیدوي دیموکراسۍ ته قایل نو بیا خو کافر یې، او که عقیدوي ورته قایل نه وي، د پیسو دپاره ورته قایل یې، نو بیا کفر دونه کفرین کې راځي، یعنې کافر عملي بیا عقیدوي نه وي. یعنې همکار ما درته ویلي چې یوازې دا نه دی چې ټوپک یې غاړه کې اچولي او د کافر باډي ګاټي کوي. د کفري نظام دپاره چې دی د بقا کوشش کوي، دا د کافر همکار دی. نو په تاسو پوهېږي کفري نظامونه په کومو ملکونو کې دي، بیان ته هم ضرورت نشته. کمثل الصائم القائم القانت بآیات الله لا یفطر، چې دی نه سستېږي، من صیام د روژې نه ولا صلات نه د لمونځ نه، حتی یرجع المجاهد فی سبیل الله، تر دې چې راواپس شي دا مجاهد د الله په لاره کې